السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستڑی مشری ماسپخین مو پخیر دا باسین ایف ایم ریڈیو نیٹ ورک دے وزخ استرامانم خاص خاص خبرو نظر تویم شروع کوم پنامه د الله چې بخون کې او مهربان دی نن د پیروز دا د هجری کال 1415 سلویخ د شعبان المعظم د میاشتې یو کم درشمه د بکرمی کال 2008 د فغند د میاشتې یو کم درشمه او د ایسوی کال 2020 د مارچ د میاشتې یو لسمه نیټه ده سعودی عرب متحد دا عرب امارات او قطر په شمول خلیجی ملکونو کې نن لومبه روزه ده دا سعودی عرب چارواکو تیر شپه د تصدیق نه پس د روزه اعلان کړو مسجد الحرام او مسجد نبوی صلی الله علیه و آله وسلم کې د روزه د لومبه تراو په موقع لکونو مزګزار موجودو پاکستان د مرکزی رویت هلال کمیټې غونډه نن په خبر کې طلب کړی ده د مقامی رویت هلال کمیټو غونډه بم په خبر کې کیږي چې پکې به د روزه د میاشتې په باره کې فیصله کولې شي د روزی مبارک میاش راتلو سره سم د خوراکي سيزونو په قیمتونو کې اضافه وشو منافق روم چړې تیرې کړې دي د پیښور په شمول د صوبې په زیاتره سیمو کې سبزیان او میوه غسل د ولس د وس نه بار شوې دي دکاندارانو د خپل خوخي نرخونه مقرر کړې دي ضلع انتظامیه هم خاموشه ده ولس وی چې حکومت او ضلع انتظامیه د پولیس را هم کی او منافق رو خلاف د سخته کاروي وکړي د روجی میاش نږدې کېدو سره سم په نوخار کې د خوراک څښاک سیزونه د اغستو نه بار شوې دي د پیاز او ټماټر او نورو سبزیانو په شمول د میوو او عام استعمال سیزونه اغستل د غریب ولس د وس نه بار شو د نوخار ولس د حکومت نه په سرکاري نرخنامه د عمل کولو غوښتنه وکړه خیبر پختونخوا کې د تعلیم محکمې د رمضان المبارک دوران د سکولونو د پاره نوی اوقات کار جاری کړی دی د محکمې تعلیم د اړخه جاری اعلامې تر مخه د پرایمري سکولونو اوقات کار به د سهار 9:30 بجو نه 10 منټه د پاسه 11 بجو پورې وي د میډل سیکنډري او هایر سیکنډري سکولونو کلاسونه به د 9:30 نه 15 منټه د پاسه 12 بجو پورې وي سایفر کیس د بانی پی ٹی آئی خلاف یو سازش دی زمونږ د ټولو خلاف سازشونه شوي دي کوم چې به یو ورځ بې نقابه کیږي د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنداپور پیښور کې احتجاجي جلسې ته خطاب وی چیف جسټس د په سایفر کیس جوډیشل کمیشن جوړ کی مونږ به په صوبه کې کرپشن او ناانصافي ختمه وو وزیر اعظم محمد شہباز شریف د روزی میاش کې عوامو لپاره د خصوصي رمضان پیکیج اعلان کړی دی د رمضان پیکیج حجم د 9.5 نه 12 ارب روپو ته رسولې شوې ده وزیر اعظم د پیکیج دایره کار سیوا کولم هدایت جاری کړی دی د پیکیج لاندې به یوټیلیټی سٹورونه او د بی آی ایس پی موبایل یونټ هم د خوراک سامان په ارزان نرخ خرڅوي پاکستان سپر لیگ 9 سیزن کې خوندوري مقابله شروع دي پی ایس ایل اتیشتم میچ کې کوئټا گلیډیټرز لاهور کلندرز ته په شپږو وکټو سره ماتې ورکړې ده کوئټا گلیډیټرز پلی آف مرحله ته کوالیفای کړی شوی دی لاهور کلندرز لومبي بیټنګ کولو سره په مقرر شلو ورونو کې د سلور وکټو په نقصان یو سل شپږ شپېته رنز جوړ کړ کوئټا گلیډیټرز د یو سل اووه شپېته رنز هدف په آخري بال چکی والو سره پوره کړ او خیبر پختونخوا کې به په اسمان وریځې خورې وي او په بعضو علاقو کې د باران امکان دی دا محکمه موسمیاتو تر مخه په مردان نوخار چارسده سوات چترال شانګله بونیر ملکن او په نورو میدانی علاقو کې د باران او په غریزو علاقو کې د وور ورېدو امکان دی د خیبر پختونخوا په مختلفو برخو کې سبا له کم نه کم او زیات نه زیات درجه حرارت امکان څه دا شان دی پیښور کې کم نه کم 14 او زیات نه زیات 26 ډیګري سینټي ګریډ شپقدر 14 او سلیریشت هنګو 1221 دیر اوه او یوشت او چترال کې کم نه کم اوه او زیات نه زیات 11 ډیګري سینټي ګریډ په خورو خوش علاقو کې بنور نن ماخام 19 منټه د پاسه شپږ بجې پناکیږي او سبا سهار به 38 منټه د پاسه شپږ بجې را مخامخ کیږي دا تر دې د مخاص خاص خبرونه په مخمخه د نورو خبرونو او معلوماتو د پاره اباسین اف ام ریډیو نیټورک سره اوسئ زموږ ویب سټ وګورئ www.abasinradio.pk